محترم لیدونکو سلام تاسو له یک څخه د 12 بجو خبری ټولګي لیدونکو یاست. لومړی خبر د کندوز ولایت پولیسو د چاودیدونکو توکو ډک واسکټ د کشفو شنډولو خبره کړې. د چارواکو په وینا دغه واسکټ تیره شپه د دغه ولایت د شترچي ولسوالۍ اړوند سیمه کې د طالبانو له یوه پټنځای څخه ترلاسه شوی. د کندوز امنیه قمندان غلام مصطفی محسنی وایي هغه ترهګرو چې دغه واسکټ ساتلو تښتېدلي یوه میاشت مخکې هم د کندوز ولایت پولیسو په دغې ولسوالۍ کې یو ځانمرګی نیولی و. یک شب واسکت انتحاری که مکمل عیار بود و در یک مخفیگاه جای بجای شده بود توسط مدیریت ضد تروریسم ما بالاخره موقعیت تثبیت شد و به گرفتاری از او اقدام کردن و او واسکت خونسا شد. دشمنای مردم افغانستان در روزی انتخابات میخواهند که از واسکت های انتحاری و از افراد انتحاری استفاده کنند. ولسی جرګې په هیواد کې د وروستیو بریدونو په تیره بیا کابل ښار کې امنیتي چارواکي نن د جرګې غونډې ته وربللې. د ملي دفاع وزیر د کورنیو چارو وزارت امنیتي مرستیال او د څرګرې ملي ادارې سرپرست نن د ولسی جرګې غونډې ته حاضر شوي. د ملي دفاع وزیر بسم الله محمدي منلی چې استخباراتي ځواکونه په هیواد کې د وروستیو ترهګریزو بریدونو د مخنیوي په برخه کې ناکام وو. نوموړي پر پاکستان باندې په نیوکې سره ویلي چې دغه هیواد تر اوسه په افغانستان کې د جګړې د بندولو په برخه کې هیڅ مرسته نه ده کړې. د روټس آف پیس د سولې بنسټ په کابل کې پر دغه دفتر باندې برید په کلکه غندلی. په نن ماښام شپږو ترهګرو د کابل په کارتیسی کې د روټس آف پیس په سیمه ییز دفتر برید وکړ چې له امله یې یوه نجلۍ وژل شوه او د دغه دفتر 15 تنه ساتونکي ټپیان شول. د سولې د بنسټ عمل مدیر او مؤسس ویلي چې دغه بنسټ یوه خیریه اداره ده او د افغانستان په 34 ولایتونو کې له بزګرانو سره د اصلاح شویو تخمونو د ویشلو په برخه کې مرسته کوي. تیره شپه په کابل کې پر دغه دفتر باندې د وسلوالو په برید کې 4 تنه بهرنیان ګیر پاتې وو چې کوم زیان ورته نه ده رسېدلی. بل پلو د افغان امنیتي ځواکونو په ګډو عملیاتو کې 40 ترهګر وژل شوي. د کورنیو چارو وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې دغه عملیات د تیرو 24 ساعتونو په ترڅ کې د بلخ، میدان وردګ، ننګرهار او غزنی په ولایتونو کې ترسره شوي. خبر پاڼې زیاته کړې چې په دغو عملیاتو کې د ترهګر ټپیان او 12 نور یې نیول شوي. د خبر پاڼې له مخې په دغو عملیاتو کې 2 میله وسلې هم ترلاسه شوي او 6 ماینونه شنډ شوي. او په ترکیه کې د محکمې لخوا د ټویټر ټولنیزې ویبپاڼې د فلټرنګ د حکم له لغوه کولو وروسته دا ځل د رجب طیب اردوغان دولت د مخابراتو شرکت ته د یوټیوب شبکې د بندولو امر کړی. دغه لارښوونه وروسته له هغې شوې چې په یوټیوب کې داسې ویډیو خپره شوې چې پکې د هغه هیواد د اطلاعاتي سازمان د مشر په ګډون د بهرنیو چارو وزیر او د وسلوالو ځواکونو مرستیال د سوریې په اړه خبرې کوي. د دې وړاندې د ترکیې لومړی وزیر رجب طیب اردوغان اعلان کړی و چې ټولنیزې ویبپاڼې د ترکیې لپاره ګواښ بلل کیږي. محترم لیدونکو دا تر دې دمه وروستي او تازه لنډ خبرونه له ملتیا مو منندوی یمه.